الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: هاجروا وتمسكوا بالإسلام، فإن الهجرة لا تنقطع ما دام الجهاد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصل عليه. زما معزز سامعین حضرات ورنو، معروف و مشهور صحابه کرامو د اسلام او ابتدا کې د اسلام دراوړلو واقعات چې د نبی اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم د پاکو خیستو اخلاقو په وجه باندې شوي وو، د هغې په اړه سلسله د بیاناتو شروع وه. د حضرت جریر ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ او عدی ابن حاتم الطوئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ او حضرت زید ابن سعنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدید ایمان واقعات ذکر شیو. نننے بیان دا ابو قرصافہ جندر بن خیشنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ایمان واقعہ او دا عمر بن عباسہ سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی مکناو پا ابو نجیح باندے داغد اسلام واقعہ دا نننی بیان نچوڑا و خلاصہ گرزو.
عزة بنت عیاض بن ابی قرصافہ دغه ابو قرصافہ چې جندره نومیږي دغه نوسۍ ده عزة بنت عیاض. هغه واقعه بیانوي انها سمعت جدها ابا قرصافہ صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل نیکه ابو قرصافہ نه چې د مبارک صحابي و اوریدلی و خپل نوسۍ ته دا قصه کړې ده. هغه راویه د دې واقعې او د روایت ده. ابو قرصافہ واقعه بیانوي کان بدء اسلامی انی کنت یتیما بین امی و خالتی. زه چې د پلار نه پاتې شوم یتیم وم، پلار مې مړ شوی و، یوه مې مور وه او یوه مې د مور د اړخه ترور وه چې خاله ورته ویلی شي. زما دا د مور اړخه ترور خاله په ما دومره مهربانه وه چې کانه اکثر میلی الی خالتی. زما میلان به مور ته نه و څومره میلان چې زما خپلې ترور ته و. وکنت ارعی شویحات لی، او یو څو ګډوري یو وړه رمګوټې سره نبی اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم د نبوت اوازې او انګازې په خورېدو باندې وي. كانت خالتي كثيرا ما تقول لي يا بني لا تمر إلى هذا الرجل تعني رسول الله صلى الله عليه وسلم فيغويك ويضلك. دې خاله بما تویل چې ګډان سره و پټاګونو کې خو پام کوو چې دغه شخصیت تور نشي. محمد مصطفی و یادو صلی الله علیه وسلم دته چتلاړ نشي. فیغویک و یضلک، گمراه بدی کی، سرکش بدی کی، د خپل دین نه بدی واړ. ابو قرصافہ وی فکنت اخرج حتى آتی المرعى فاترك شبهاتي ثم آتی النبي صلی الله علیه وسلم فلا ازال عنده اسمع منه ثم اروح بغنمي دمرن یابسات الدروع. ما به ګډان ډاک کې پرې خودل دای د غیا او د هغې د اوبو غم به مې نه کو. بس زما زړه کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله تعالی را دنه که چې ګډان سکه راځه د مجلس کې کېنا. ګډان بسری په خپل ډاک ګډان به مې ډاک کې خوشي کړل. زبر عالم ټول ورځ به مې د رحمت للعالمین سره تیره کړه او د هغه د خوږې خوږې خبرې به مې اورېدې. واپس به چې ورلم مازدیګری ټیم به و، ګډان به مې راغونډ کړل. زمانه خو د جاهلیت وه، خو څو کارونه د جاهلیت په زمانه کې عرب غیرتناک خلک خدای ډېر بد ګڼل. یو د هغه کارونو نه چې اسلام نه ناواقف خبرو خلکو بدې ګڼل دروغ ویل. دا ډېر لوی عیب و، هغوی دروغ نه ویل. کوشش به یې کو دروغو نه ځان سات. دویم غلا، دا غیرتی سړی نه کوي. بې غیرت او د اوس چې نه دا سیز نه کوي. دا د غیرت خلاف دی. یو نهبت دی. نهبت په یو چا باندې ښکاره ورتلل او په شخو سترګو د هغه نه څیز اخیستل دي. هغه د جرأت او زړورتۍ نه اخلاق په زبردستۍ قلنګ ټولی بیا په دوس او په پټه باندې چانه شی نه وړي. دا بې غیرت دی چې په پټه یې وړي. نو دوی به دا څیز نه کوي. غلا نه به یې ځان سات. نو ګډان به ډاګونو کې سترې دل چا پټول نه. قسم اسلام نو راغلی خو د غلا خبره کمه وه.
او د ډاکو خبره زیاته وه. په لار به قافلې ته راووتل، په ښکاره به یې ټوله قافله ترې واخیسته. د هغې وجې نه به چې کله دوی د څاروي د قربانۍ په نیت باندې روان کړل حرم شریف ته حاجیانو د عمرو والا، نو اشعار به یې ورته وکړ. اشعار دې ته وایي په اوښ کې چې د اوښ د بوکان ښی اړخ په چاړه باندې ووالی شي چې د هغې نه لږ لږ وینه راښکاره شي. نو که غله او ډاکوانو که هر څوک خو هغې سره دا احترام په زړه کې و چې د حرم هدیو به احترام کولو. نو بیا به چې ډاکوان راووتل چې وکتل اوهو دا خو خان دي په وینو سره دي، نو دا هدیه ده، نو هغه به یې نه اخسته. بیا امام ابو حنیفه رحمه الله مبارک یو فتوا خپله زمانه کې ورکړه. دا علم ډېر ښه شی دی، هر یو چا کې چې علم په کمیدو باندې شي هغه د خبرې په مقصد نه پوهېږي او هغه کار کوي، نو بیا حتی کې د سنت نه بدعت اړخ ته روانه شي خبره. کومو دربارونو د پیرانو کې چې بدعات خواره شوي، شریعت خلاف کارونه خواره شوي، دا د لا علمۍ وجې. خپل پیر مولا نه او په دربار کې قوي علما نه لري او مریدانو کې علما نه لري، او کم مشایخ چې خپل علما دي او هغې سره په مولیدینو کې طالبان او علما دي، هغه دربارونه الله تعالی ساتي، هغې کې بدعات او خلاف شریعت کارونه بیا نه. نو علم بهترین سیز دی، دا دفاع کوي د انسان د علاقې. نو عام خلق به حج او عمرې ته راتلل، هغې اوس په دې مقصد او علت به پوه نه و چې د اوښ دا اړخ خلق د بوکان ولې په چاکو باندې وهي. یاره خو بس رسول الله مبارک والی او دا سنت دی، نو چاړه به یې راویسته نو داسې به یې وواهه چې د هغه نه به دومره وینې لاړې چې یا به حرم ته رسېدلی یا نه رسېدلی، په لاره به نور د مزل نه ووت. چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا مبالغه په اشعار کې ولیده او دا ظلم تو ورکړه چې مبالغه په اشعار کې دا بدعت دی، دا ناروا ده، دا ظلم دی د حیوان سره. دا رقم اشعار څوک کوي چې دا تاسو کوئ؟ یو خو د اشعار چې کوم علتو په لاره کې ډاکوان راتلله، څاروي لوټ کوله، دا د نښې دپاره و چې خلک پوه شي هدیه ده چې ډاکه نه شي. اوس خو اسلام راغلی په لاره ډاکوان شته هم نه دي، اوس هغه ضرورت د اشعار کله پاتې دی. خو بیا هم امام ابو حنیفه رحمه الله د مبالغې د اشعار نه منع وکړه چې داسې اشعارونه مه کوئ دا تاسو چې نن سبا کوم، دا خو څاروي څه ظلم دی. نو دشمن او مقابله او مخالفین خو لري اهل حق. نو خپله زمانه کې یا د هغې نه بعد چې د دشمنانو نو هغې دا خبره پسې خوره کړه چې امام ابو حنیفه رحمه الله د څاروي اشعار نه مني. وګوره حدیثو کې نبی علیه السلام اوښه په چاقو والې ده، اشعار یې کړی دی او امام صاحب وایي دا نشته او دی د حدیثو مخالف. وهابیان هم چې کومې لیټرې لیکي د امام ابو حنیفه رحمه الله په خلاف کوم بیانونه ورکوي، څه د پاسه سل اعتراضونه کوي، په هغې کې یو اعتراض دا کوي چې اشعار حدیث کې راغلی دی امام صاحب یې نه وایي. خو ځان په خبره خو دیم نه پوهېدی، ضد کوي، ښه پوهېدي چې امام صاحب د اشعار منکر نه دی، د مبالغې منکر دی. ظلم مه کوه حیوان سره، د کوم مقصد دپاره چې شوي هغه مقصد باندې ځان پوهې کړه. څاروي سره ولې ظلم کوي؟ سرسری دا پوټکې زخمی کا. څه طالبانو ما ته یو ځل دا مسله را مخې ته که چې امام صاحب اشعار نه مني. مې تاسو خو کشران حج ته نه تلي، خو خپل وابیانو کې چې څومره مشران ستاسو یې مې په قسم سره هغې ته ووایه چې ته اشعار پېژنې، خپله دې کړی دی. اشعار خو د دې زمانې 32 لاک حاجیانو کې یو سړی هم نه کوي، نو ته څنګه په امام صاحب اعتراض کې اشعار یې نه دی کړي، اشعار نه مني. اشعار نن سبا اشعار چا کړی؟ هغه به د کومو ځایونو نه را روانو په لاره به د ډاکو خطرې وي، څاروی به یې نه خدار که په وینه باندې،
اوس خو ته ورځې په مینا کې د نزدونه لګیا یو خاخلیو کې سارویا خلیتا اشعار کله کړي کم حجی کړي او دا کومه پوسټرې چې دی لیکلي یو پکې دا اعتراض دی چې امام صاحب اشعار نه خپل هم نه کوي چې تر سنت د سي تابع ته خنرشه پاکستان نه پوخ سور شو د بوکان دا غاړې په چاکو وشله ور مونږ به ومنو چې ته خرشتیا متبع د سنت په حدیثو دی عمل کړي نو خو ته هم نه کوي پجاز کې لاړ شو د مینا نه نږدې وخرا روان کې امام صاحب اشعار نه امام ابو حنیفه فکر مکه وساروي سره او کم علت د وجنه چې دا عمل شو ډاکوان لار کې راوته غنن سبا نشته نو دی وی چې مازیګر ټیم کې مې کله غډانو تراله ما ابو قرصافه وی نو هغه به یا بسات دروع غلانځ به وچی وی هغه چې سارو یو بونس کی خګیاونه خوري نو شوده د کم زین راشي او دومرن نسی خوار بو ساروی کی دا کار دی چې دور دی گیا و نه خوړه تب یو کال دی گیا نه ور کړی دا تشیره سي پیرا کړنچ بیا لاګړو چيله ما خوستن برا خپل خالق نه علماء ما تب ویل مال غنمی کیا بسات الدروعی سچل دی دا سورج کیږي چې ستاره غډان راځي غلانځي وچی شوده پکې نه دا سیله کګای چې نه خړلې دا ته کم خوروانه ته غډان نه سره ما ورته ویل مادری اتروري ما ته سپته زم زه خو زم خپل وخت روما دوی مورس چراله ما به می چې کتل ما شانت و چې کله کې غلانځي دی بیا ترورا ته بیا غوسه شو خاله بیا دریم ورځ چراله نبی اکرم صلی الله علیه وسلم تورلم ورته کې ناستم او داغه میرا خوږی خبره اوریدي خو اثر په ماو که حتی اسلمت و بایعت و صافحته بيدي اسلام میرا وړ لاسونه می داغه په لاسونو کې ورکړل بیعت می وک او بیا می ورته شکایت وک چې زما یو خاله راغی سره اوسېګما او ګډان پټاک کې سریږي داغه په غلانځو کې شود نه وی ما تډیر غصې ما هټول ورستا سره تیر کړه فقال لي رسول الله صلی الله علیه وسلم جئني بالشياه ورش ګډان د ډاګ نرا ولا ماته لګ را ورسو فجئته بهن فمسح دروعهن وظهورهن ودعا فيهن بالبركه رسول الله مبارک ګډانو تکې ناست د وی وی ګډي غلان زبانه لا سوه په دې املا باندې مرتلا سوه او به لا سن مبارک چت کړو دعایو نه برکت دعایو په دغه مکلا چې ما خپل ګډانو تکتل فم طلعت شحما ولبنا داس ډک شو د واز دو د غوخونه او د شودونم ډک شو فلما دخلت على خالتي بهن چې خپل خالې ته مې دا ګډان ور وستل ما ته ویا بني ها کذا فرغ دغه سي سرول کا وکنه دا دو درې ورځې خبرې تشرا واستراته ما ورته ویل یا خاله او ما شان مې سرولې دي چې څنګه مې نور ورځې سرول ولكن اخبرك بقصتي قصه درته کومه د کم شخصیت د ملاقات نه چې تا منع کولم دا صحبت تلاړم پاغه باندې می ایمان راوړه وی مور می او خالی می راته ویل اذهب بنا الیه مونږ مرتبوزه چې کله می ور وستل او رسول الله مبارک وکته بس دې دواړو زړه کې الله تعالی محبت واچو فاسلمتا وبايعتا وصافحنا او دې دواړو د رسول الله مبارک سره بیعتونه وکړل او دغه ورځ باندې بیا مبارک دومره الفاظ ویل چې هاجروا وتمسكوا بالاسلام که په خپل کلی کې موثوق اسلامی دین ته نه پرېږدي نو ترک وطنو کوي هجرتونه وکړي
وتمسکوا بالاسلام او د اسلام په شرایعو باندې کلکې منګولې ولګوئ. دغه حدیث روایت بیا ابو قرصافه رستو کې کوي. او هر چې عمرو بن عبسه سلمی چې مکنه او په ابو نجیح باندې د مسما ده په ربع الاسلام باندې چای ورسته تپوسو کا ابو امامه الباهلی رضی الله عنه ورتوي بأي شيء تدعى ربع الاسلام. اے عمرو بن عبسه سلمی چې مکنه په ابو نجیح ده ولی تاسو ته خلق ربع الاسلام وای د اسلام څلورمه ولی داسې درته ویلی شي؟ دې واقعه بیانوي كنت في الجاهلیة ارى الناس على ضلالة لا ارى لوسان شيئا. د جاهلیت زمانه وا او زما زړه کې الله تعالی د بوتانو هغه دشمنی اچولې وا او ما دا بد ګڼل او دا څومره خلکو چې شرکیات کول ما دا په گمراهۍ ګڼل. ثم سمعت الرجال تخبر اخبارا بمكة وتحدث احاديثا. د دې ریاض په طرف باندې نجد ته نږدې دې ځایونو کې اوسېدل او په فاصله کیلومتر جوړیږي لکه دا ځای او کراچۍ دومره فاصله لري پروت. التا یو نیم کس بچ د مکې معظمین راغې نو د رسول الله مبارک دا حکایت به کول داسې یو شخص پیدا دی داسې دعوه لري. عمرو بن عبسه وی فرکبت راحلتی بخپلو خسور شم وقدمت مکة مکې معظمه ترالم فاذا انا برسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفيا. رسول الله مبارک سره ملو شم په داسې حال کې چې زو سپټ ملو شما آګه حال د فاعل نشي او یا د مبارک مخفیو په یو ځای کې او قوم د چې ډیر زړور په د باندې راتلل او د په صحابه باندې فتلطفت له فدخلت عليه پنرمای باریکۍ سره مې سچل جوړ کا او رسول الله مبارک ته ورل ما ورته ویل من انت تسو کې رسول الله مبارک ما ته فرمایل انا نبی ز نبی ما ورته ویل ما نبی دا نبی څه شی وی زمانہ د جاهلیت وکړه نبی څه شی وی قال رسول الله دا الله تعالی استاد وی بندگانو ته. ما ورته ویل الله ارسلک الله تعالی استاد مونږ تر لګلې د هدایت د پاره. قال نعم مبارک تو فرمایل او قلت بأي شيء ارسلت الله تعالی پس شرع لګلې ته مونږ څه خبرې کې؟ قال بتوحید الله لا تشرك به شيئا وكسر الاوثان. د الله تعالی په وحدانیت باندې چې د الله نه سوا بل معبود نشته شرکیات به پرېږدي بوتان به ماته وصلت الرحم او خپلولي به پالي. قلت فمن معك على هذا په دغه عقیده باندې تاسو سره ملګری شته دي؟ نو دی وخت کې وی ابو بکر صدیق او حضرت بلال دا دواړه یو خواناستو بل خواناستو. ما ته ویل نعم حر وعبد اصلم را سرشته په دې عقیده کې مرګري او غلام را سرشته په دې عقیده کې مرګري. نو بلال ته اشاره وکړه چې دا غلام دی او دا اصل دی. صدیق اکبر صاحب ته اشاره وکړه ما مرګري ما زده مرګري. ندی مجلس کې حضرت علی صاحب نشتا نو سلورم دې جوړیږي نو ربع الاسلام په دې راته وی چې څوک نو بلکې قال لا تستطيع ذلك يومك هذا ولكن ارجع الى اهلك. دا دین د دې اظهار نن رستا وس کې نشته دی چې تخپل کلی کې دا کلمه اعلان کې واپس خپل کور ته لاړ شه
فاذا سمعت عني قد ظفرت فالحق بي، کله چې د आवाज اوریدا چې زه په خپل دشمنانو غالب شوم په جنگونو جهادونو کې، اوازې مې ستاسو کلي تم درو رسېدې، بیا راشه ما پسې چار ځای وم. عامر ابن عبسه وی واپس خپل کور ته لاړم او اسلام مې راوړه. هغه شپې رالی چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته هجرت وکړ. په خپله راحله باندې سور شوم، یو بازار ته لاړم. په هغه بازار کې د مدینې منورې څه تجاران راغلي. هغې نه مې تپوس وکړه ما فعل هذا الرجل المکي الذي اتاکم، د مکې معظمې نه یو شخصیت تاسو ته درغلی و، هغه اندازه او حالات څه دي، څه یې وکړه؟ قالوا اراد قومه قتله فلم يستطيعوا وحيل بينهم وبينه. خپل قوم پسې راپاسې د شهیدوي وسې پې بر نشه. هغه مدینې منورې ته راغی، مدینې خلکو پناه ورکړه، د هغې نه یې بچ کړه. نو وایي په خپله وخوره سور شوم حتی قدمت المدینه، مدینې منورې ته راورسېدم. فدخلت علیه فقلت یا رسول الله تعرفني. 13 کاله منځ کې تېر شوي، د سفر هغه دوړم والی دی، خامخا شکلم بدلیږي. یو مجلس کې مبارک کتلی، یو مخفزي کې. ما ورته ویل تعرفني، ما پیژنې زه څوک یم؟ مبارک ورته فرمایي نعم الست الذي اتیتنی بمکه، هغه انسان نه چې مکه معظمه کې ما ته راغلی وي او ما ته دې ویلي زه ستا متبع یم، او ما درته وویل چې دا خبرې لامې علانه وه، وخت پاتې دی د دې خبرو، بیا ما ته راشه. بیا مې علم ته ضروري مسایل وښایا کوم چې تا ته الله تعالی ښودلي دي. قال فإذا صليت الصبح فأقصر عن الصلاة حتى تطلع الشمس. منځ ورښودلی دی، اوس د مانځه ټیمونه ورته ښایي. وی د سبایي مونځ چې دی وکړه چې نور نه یې راختلی، ګورې بیا مونځ ونه کړي، د مانځه نه یې ویې منع کړم. دا هغه د امام ابو حنیفه رحمه الله قوي دلیل دی چې کله چا نه سنت هم پاتې شي نو سار مونځ نه بعد به نه کوي تر څو چې نور راختلی نه وي. بعضې وهابیان داسې کوي چې مانځه پسې متصل ودرېږي، نو داسې مه کوئ. نو دی وایي ما ته ویل فاذا صلیت الصبح فاقصر عن الصلاة حتى تطلع الشمس. چې نور راختلی نه د مانځه نه بند شه، ګورې مونځ ونه کړي بیا. فاذا طلعت فلا تصلي حتى ترتفع، او چې نور راوخته بیا مونځ مه کوه تر څو چې ښه پورته شي. فانها تطلع بین قرنی شیطان، دا د شیطان د دوو ښکرونو منځ کې پورته کېږي، یعنې هغه ځای کې شیطان سر نیغ نیغ کوي. وحینئذ یسجد لها الکفار، او دغه ځای کې کفار سجدې لګوي. په دې وخت کې ته مه کوه داسې، شیطان بیا خوشحالېږي چې دا ما ته سجده لګوي. فاذا ارتفعت قید رمح فصلی، یوه نیزه چې اوچت شه نو بیا مونځ کوه. فإن الصلاة مشهوده محظوره، ځکه دغه وخت کې بیا مونځ چې دی دې ته ملایک د رحمت حاضري کوي. دا د اشراق دا 2 رکعاته مونځ چې دی دې ته اشاره ده او ترغیب دی چې دې کې فرشتې د رحمت حاضري کوي. تر دې بیا مونځ کوه تر څو پورې چې د زوال ټیم راشي، نور منځ ته راورسېږي. ثم اقصر عن الصلاة، بیا ځان بند کړه د مانځه نه، بیا مونځ ونه کړي. فإنها حينئذ تسعر جهنم، دغه وخت کې جهنم ګرمولی شي، الله تعالی په غضب باندې وي، بیا درته نه قبلې، دې وخت کې مه کوه. فإذا فاء الفيء فصلي، کله چې د زوال سورې راتاو شي، زوال ختم شي، بیا مونځ کوه. فإن الصلاة مشهوده محظوره، دا د ماسپښین د مانځه ټیم دی، دلته ملائک د رحمت حاضري. تر څو چې د مازدیګر مونځو کې فإذا صلیت العصر فأقصر عن الصلاة، چې د مازدیګر مونځ دی وکړه د مانځه نه منع شه بیا حتی تغرب الشمس، چې نور ډوب شي.
په دغه وخت کې شیطان سر نیغ نیغ کوي کافرانو ته سجدي لګي ته سجده مه لګوه ما عرضك یا نبی الله اخبرني عن الوضوء اودس یاد دی خو په دې اوداسه کې څه اجر دی قال ما منكم رجل يقرب من وضوئه ثم يمزمز ويستنشق الا خرجت خطاياه من فمه وخياشمه ما تی ویل نشته دی یو کس چې هغه اودس کوي مزمزو کې استنشاقو کې مگر راوزی گناهونه د خولې د دنه او د پوزو د سرو د دنه مع الماء حين يستنصر کله چې دا پوزه سړی ګنای تلیږي ثم يغسل وجهه كما امره الله عز وجل بیا چې مخ وینځي لکه چې الله تعالی ورته امر کړی الا خرجت خطايا وجهه من اطراف لحيته مع الماء مگر د سترګو د غوګونو د مخ چې کومه ګناه ده دا راتل شي په ګیره باندې داسې ښکته لاړه شي ثم يغسل يديه المرفقين لاسونه یې تر څنګلو كما امره الله عز وجل الا خرجت خطايا يديه من اطراف انامله من الماء مگر گناهونه د ګوتو د سر باندې داسې ښکته تل شي ثم يمسح راسه بیا په سر مسح کوي كما امره الله عز وجل الا خرجت خطايا راسه من اطراف شعره مع الماء مگر د سر هغه گناهونه هم تل شي شرف دا اوداسه د اندامونو دا دی چې که د ګناه په وجه باندې موت جهنم ته لاړ هم شو الله تعالی دې نجات راکړي امین وایي خو بیا هم مرتکب د کبایرو متعلق چې د الله فضل ونشي جهنم ته بځي هغه خپل عمل جزا به مومي او تزکیه تصفیه دپاره چې جهنم نه په عذاب را صفا شي او د جنت د داخلېدو قابل وګرځي نو کده جهنم ته لاړم شي خو چې اودسونه چا کړي وي د دغه اندامونه د اوداسه په جهنم کې هم اور نه سوځي دا شرافت د اوداسه دی البته ویل للعقاب من النار چا حقیقت حمل کړی دی بعض خلک اودسو کې په دې پوند کې ټاکې وچ پاتې شي نو رسول الله مبارک وی د غزې به په اور سوځي وبطون الاقدام من النار د قدم دا تله اخمس دا چانه وچ پاتې کیږي کوشش نه کوي د غزې به په اور سوځي چې کوم ورځم پټوله ژوندۍ کې د مقصولات او کمزې چینځلې کیږي او فرض دی پاره کې یو د ویختو مرزه هم وچ پاتې شي نو هغه ځای چې کم دی بیا دامونه د شرف دار چې د جهنم اور نشي سوځول دا وجه چې کله جهنمین جهنم ته لاړ شي او بیا په جنت کې جنتیان الله تعالی سره مخاصمه د شفاعت کوي جګړه الله تعالی تبار بار وای زمون سره مرګریو د یو جماعت مسلمانین منځکون کیو یا می تربوران تر زامن رونو بچی میو انا نشتا اما ترا کز پرې خفایم نو جګړه کوي جګړه د سفارش او رسول الله مبارک فرمایي وي داسې جګړه وکړي چې تاسو د یو چا باره کې د بل لپاره خبرې کوي د دینه تیزی خبرې و جنتیان کوي دا ادب لهجه به وي خو لکه مخاصمه د شفاعت بکوي الله تعالی و اجازت ورته وکړي چې زه د چا رشتہ داران جهنم کې روي باسي جهنم ندی کې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم بم راضي هغه بم خپل امت ګوري لټای وي نو هغه به د جهنم د جج فرشتي خازن مالک فرشتي هغه کتاب راواخل هغه کتاب پانو کې بګوري چې د کوم امتیان دي فرشتي تبوی دا چې د جهنم کم ځای کې پروت دی راوي باسه هغه ته معلوم وي هغه جیل خانونه به راټولای دا کتاب باخري سره پورې مطالعه کی تمام بخلاص اراده وو کې چې دا کتاب د سر نبیا مطالعه کوي چې اسنه کمی ورانه پاتې شوی نه فرشتہ ورته وی یا رسول الله به تکلیف مکوي ما ته علم دی چې ستا یو امت یوم جهنم کې ما سره نه دی پاتې شوی نو دلته یو چا د رسول الله مبارک نه پوښتنه کړې ده چې بیا نو د جهنم کې څنګه پیژنې یا د قیامت په ورځ به دا خلک تاسو څنګه پیژنې یا به الته جهنم کې بیا څنګه پیژنې مبارک ته فرمایي یو ډاک کې سنوي
او په هغه اسونو کې څه اسونه داسې وي چې د هغې تندي سپین وي، هغې ته غور وي اغر، او د چا خپې او لاسونه د اسونو سپین وي. نو دغه اسونه په سرو او تورو نورو اسونو کې معلوم وي که نه معلوم؟ دا غلطیږي وی نه غلطیږي؟ وی زما امتیان به د نورو پیغمبرانو امت کې نه غلطیږي، د دوی لاسونه د دوی مخونه د دوی خپې به رڼا کوي، برق به وهي، په هغې به یې پته لګېږي. نو دا اجر دی هغې دنیا هر چې سر مسه ده. نو یو روایت کې داسې راځي چې د اندامونه چې ته په اوبو وینځې دا خو به رڼا کوي، سر چې د مسه کړی دی هغې به څه حکمې وي. نو دا به د شعث نه الله تعالی ساتي. په قبر کې ګور انسان مړ وي خو ویښتان یې غټېږي، نو چې راپاسې ډېر د ببروالي او د شعث نه به تنګ وي ډېر زیات. نو چا چې اوداسه کې مسح کړې وي داسې پوس پروت وي لکه شیمپو باندې چې سړی سر وینځي څنګه اوسه خوشحاله وي. یاره چې کله ببره شي د زلفو والا ته پته لګېږي چې ویښتان خیرن شي، شعث او ببروالی پیدا کړي، سړی تنګی، او چې کله یې وینځي ګومنځي کې پاسته شي بیا خوند کوي، مزه ورکوي ورته. نو مسحه چې د سر چا کړي وي دا ویښتان به یې نه تنګوي، دا به پاسته پراته وي، د ببروالي د ویښتانو نه به خلاص وي. او د هغې نه هم ګناهونه به تل شي. حدیث مبارک کې راځي بیا چې خپې وینځي د هغې نه ګناهونه تل شي. ثم يقوم بیا د اوداسه نه بعد پاسېږي فیحمد الله ویثني علیه بالذي هو له اهل، د الله تعالی حمد و ثنا ادا کی. ثم يرکع رکعتین، دو رکعته منځو کې چې تحیه د وضو ده. الا انصرف من ذنوبه كهيئة يوم ولدته امه، مگر د ګناهونو صغایرو نه داسې پاک شي لکه د مور نه چې پیدا کېدو دی پاکو، دغسې پاک شي. دا کبایر نه دي، غټ نه دي، ذنوب دي، خطایا دي، دې ته صغیره وایي، واړه ګناهونه دي. په سترګو یې چاته کتلي، خبرې شوي، دغه صغایر. یو کبایر دي غټ ګناهونه، د هغې د مغفرت لاره توبه ده، توبه وباسه هغه معاف کېږي. قال ابو امامه یا عمرو بن عبسه انظر ما تقول، دا تا څنګه روایت بیان کا؟ تا خو ما چانه نه اورېدلې، دا ته څه وایي؟ هغه ورته وایي سمعت هذا كله من رسول الله صلی الله علیه وسلم، سمې چې درته وي دا مې د نبي علیه السلام نه اورېدلې دي، او دغه اجر الله تعالی ورکوي ورته. بیا ما ورته ویل چې دا روایت خو ما نه دی اورېدلی، دا تا ته کوم ځای نه واورېده؟ وی ما ته یې ویل چې ګوره زه بوډا شوی یم او زما هغه اجل نږدې دی، نو زه به په دې حال کې پر رسول الله مبارک دروغ وایم. تا نه دی اورېدلي خو ما اورېدلي ورنه. او بیا وفرمایل چې که یو ځل دوه ځل مې اورېدلی ویم تا ته به مې نه یو بیلی، بلکې دا لقد سمعت منه 7 مرات او اکثر من ذلك، دا حدیث د اوداسه د اجر متعلق ما د رسول الله مبارک نه وکړتې یا د وونه هم بالاتر زیات کرتې په مجالسو کې اورېدلی دی. دا واقعه د ایمان د عمرو بن عبسه سلمي ابو النجيح رضی الله عنه او د ابي قرصافه جندره بن خيشنه رضی الله تعالی عنه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصل عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. على محمد وآله وبارك وسلم.